وساده ګوله زویه راځه چې جومات ته لاړ شو او کنه د مازدیګر مونځ ورته په خیر سره وکړو د ثواب کار دی مونځ مه پرېږده ښه راځه ما سره شابه یو ځای لاړ شو جومات ته بابا جانه د دغه کې کمپیوټر کې مې لږ زما د کور کارخانګي پاتې ده دا کارخانګي کومه د خیره سره بیا زه درځم ښه ته ته ورشه زه روان یم صحیح ده ساده ګوله زویه ستا خوښه ده که ما سره یو ځای ځي خو راځه یو ځای به لاړ شو په ګپ ګپ به سره لاړ شو او که نه ځي نو خیر دی لږ وروسته راشه خو مونځ ته ګوره خامخا راځه صحیح ده او که نه مونځ مهم دی دا باید ته وکړې د دنیا کارونه نه ختمېږي صحیح ده زویه صحیح ده بابا جانه زه ته ورته زه درغمه بس لږ کار پاتې دی 2 منټو کې ختمېږي د خیره سره ته به د خیره جومات ته پورې نه رسېدلی زه به در رسېدلی یم انشاءالله صحیح ده بابا زه ته په خیر لاړ شي زه صحیح ده زویه زه لاړم او ته په خیر راشي صحیح ده خامخا راشه صحیح ده بابا جانه درغمه شکر دی د خیره سره کارخانګي مې ختم شوه هیله د غم نه خلاص شوم سبا ته به وخته راته خوشحاله وي د خیره سره زه به هم لاړ شم لږه اشپزخانې ته به لاړ شم ډوډۍ به وخورم او که نه مور به مې راته ښایسته ډوډۍ پخ کړې یا ته ودرېږه چې ورشم مورې و مورې مور جانې ته نظر شم ډوډۍ راوړه چې ډېر زیات وږی یم که نه راوړه ډوډۍ راوړه مورې راوړه ډوډۍ راوړه یا لکه ساده ګله دا څه چغې دې شروع کړي دي تا نه خو نور زه تنګه راغلم دا ولې ته دې چغې وهي بد ښکاري سړی دې چغې مه وه ډوډۍ پسې ته رښتیا وې مورې په چغو باندې سړی بد ښکاري والله دا خو ډېر غلط کار شوی دی زه خو په لار راتېرېدم هلته چې دی که نه یو ټرافیک والا ولو هغې به یې داسې وکړئ هغسې وکړئ هغه خو بد نه ښکارېدو سړک په سر ولاړو خو دا خیر دی مورې خبره دې ده که نه ډوډۍ راوړه چې ډېر زیات وږی شوی یم ښه او که نه په خېټه کې مې د مږکانو سیمي فاینل شروع دی یاره ساده ګوله زویه نو ډېر زیات ساده یې که نه هغه د هغې وظیفه ده هغه باید چغې ووهي چې داسې لاړ شي هغسې لاړ شي هغه خلکو ته لاره ښیي خو خبره دې دی که نه تا له خو دې بابا ویلی چې جومات ته راشه لمونځ وکړو ته خو ولې رانړې وی مورې ښه دی چې رایاد دی که اوس مورې ناوخته دی که نه اوس خو د مازدیګر او ماښام مونځ نه کېږي زه خیر دی اوس خو لا ماسخوتن دی زه به دا ماسخوتن مونځ خیره کور کې وکړم ډوډۍ به ول ورته وخورم به خیر سره په کلاره مونځ وکړم صحیح ده مورې زه ټوټویول ډوډۍ راوړه صحیح ده زویه نو مونځ خامخا وکړه ښه او که نه مونځ مه قضا کوه دا خو ډېره غټه ګناه ده چې ته مونځ قضا کې خبره زده که نه زه ډوډۍ تیاروم اوس به دې بابا هم را رواني تا د هغې ته لاړ شه زه درغمه صحیح ده او که نه تا بله کوټه کې کښېنه زه درته په خیر ډوډۍ سره راوړم اوس به دې بابا هم راشي صحیح ده زویه زه ورشه په خیر ځه صحیح ده مورې زه درته په بله کوټه کې ناست یم بابا هم اوس راشي خو خامخا ډوډۍ راوړه صحیح ده زه ضرور وکړم مور شابه یا لکه ساده ګوله ته خو جومات کې نه ښکارېدې که نه تا له خو ما ویل چې لمانځه ته راشه او ته دلته کور کې لکه چې ناست وي لکه چې لمانځه ته رانغلې بابا جانه ډېر زیات وبخه زما کارخانګي پاتې وله که نه چې ختمېده نو ما نه څو چیر شوي وله چې تا ما ته جومات ته راشه زه انشاءالله ماسخوتن مونځ به په کلاره سره وکړم اوس خو د ماښام او مازدیګر مونځ قضا دی صحیح ده بابا او که نه ګوره ساده ګوله زویه دا 2 مونځه نه دي دا ډېر زیات مهم دي دا د ژوند یوه برخه ده دا واپس نه راځي دا دنیا کارونه خو بیا ته بیا هم کولی شي خو ایزلي د نه دا مونځ قضا شو بیا هغه مونځونه واپس نه راځي او که نه زویه مونځ په وخت سره کوه صحیح ده بابا آینده به خیال ساتم خو خیر 2 مونځه ول لاړه دومره پروا نه کړي انشاءالله دا پاتې عمر چې دی د دې مونځونه به وکړم انشاءالله که الله ته منظوره وي د خیره ګوره زویه هېڅکله هم داسې سوچ مه کوه چې د نن کار به سبا ته وکړم او مونځ خو داسې شی دی چې یو ځلې قضا شو بیا نه راځي او انسان ته څه پته لګي تر څو پورې به ژوند دی خدای نه ښایسته سبا مړ یا ژوندی سړی نو خبره داسې ده که نه چې مونځ په ټیم سره کوه صحیح ده زویه هېڅکله مه وایه چې د آینده مونځونه به وکړم او دا پاتې خیر دی نو کوشش وکړه نورو مونځونه چې کوم د نه قضا کېږي د هغې افسوس کوه پوه شوې زویه صحیح ده بابا جانه دې نه بعد به زار یو کار په ټیم سره کوم یول دا ډوډۍ د خیره سره خورم هغې نه بعد بیا ماسخوتن مونځ کوم صحیح ده بابا ګوره زویه هماغه خپل عادت دې بیا وکړو که نه اوس دې ګوره دا مونځ تیار مونځ دی اوس روا دی په همدغه ټیم کې کېږي ورشه مونځ وکړه ډوډۍ خو دې مور زو تیارئ ته به د خیر سره مونځ هم کړی یې او که نه زویه زه به تاله یو کیسه وکړم او دا کیسه په غور سره واوره ډېره فایدهناکه کیسه ده امید لرم چې دې څخه به دې نه بعد به بیا انشاءالله ته یو مونځ هم نه قضا کې نو خامخا دا کیسه واوره چې درته اوس ویمه په غور سره یې واوره صحیح ده بابا جانه وایه څه کیسه ده زویه یو ورځ داسې چلو چې زه په یوه دیره باندې تېرېدم نو هغه دیرې سره څنګ کې ودرېدم او دا سوچ راغی په هغه دیره کې عالمان ساینسدانان پوهان ناپوهه د سنګر اتلان غټ واړه ماشومان ښځې بوډاګان او ځوانان ټول پکې موجود ول او چوپه چوپتیا وه ښه نو بیا بابا نو بیا داسې زویه په دې ادیره کې نه چا سره د ښه خوراک او څښاک غم و نه د ګرمې بسترې غم و نه چا سره د مور او پلار غم و نه چا سره د خور او ورور غم و نه چا سره د بچو غم و او نه څوک د امنیت په تلاش کې ول نو زه د ادیرې د چپې خوا ته ولاړم او ادیرې راته د حال په ژبه کې ویل چې یو ورځ به داسې راځي چې ته به هم زموږه میلمه شي او ستا شپه به هم د دې د شپې په شان وي نو ګرانه بچیا زما مقصد دا دی چې دې دنیا پیسې مال او حال زی جیداد
د دنیا هیڅ هم په کار نه راځي د دنیا کارونه خو لا څه کې نور شی نه خو پرېږده هغه خپله مور دې مل ته بیا په کار نه راځي چې تېنه پیدا نو خبره داسې ده زویه ښه عمل به دې هلته په کار راځي ستا دا مونځ او اودس به ستا هلته جواب وي نو پوه شوې زویه کوشش وکړه چې مونځ په خپل ټیم سره وکړي او خپل ټیم سره یې ادا کړي زویه مننه بابا جانه ستا د دې خبرو نه ما ډېر څه یاد کړل انشاءالله بابا جانه دې نه بعد به زه د خیر سره یو مونځ هم نه قضا کوم د الله په فضل سره ډېره زیاته مننه بابا صحیح ده زوی جانه زه ورشه اوس دې د ماسخوتن مونځ وکړه او هغې نه بعد به په کلار ډوډۍ وخورې او په مونځ کې دا دعا وکړه د الله نه چې دا تېر مونځونه راته معاف کړي هغه ډېر مهربانه ذات دی انشاءالله ټول مونځونه چې تا کوم قضا کړي دي ټول به ورته معاف کوي او زویه زه په خیر ورشه مونځ دې وکړه صحیح ده بابا جانه دا دی لاړم او دا دی راغلم